د بلال خوږه اذانه د ملالې قربانه زما مینې زما ځانه ښایسته افغانستانه زما مینې زما ځانه ښایسته افغانستان. السلام علیکم افغانستان. همیشه زما دپاره داسې خپرونې کول ډېر سخت دی ځکه چې کله نه هم دلته راغلی یم نو کوشش مې دی چې داسې خپرونې تاسو ته ولرم چې په دې کړېدلي په دې ځورېدلي ژوند کې تاسو په مخونو باندې مسکا راشي. څنګه چې تاسو ته معلومه ده په افغانستان کې بیا یو وارې ملي ماتم اعلان شوی. زه په دې پوهېږم چې زموږ په هېواد کې هره ورځ د غومره ډېرې جنازې د کورونو نه وځي. خو پرون چې میلود شریف و او موږ ټول مسلمانان پرونۍ ورځ په ډېر درناوي سره او ډېر په مینې سره لمانځله ځکه موږ ټوله خپل پیغمبر سره ډېره مینه لرو. خو هلته هم دا ظلم وشو. نو ټول نه اول زه د اریانا تلویزیون د خپلې خپرونې د خپل همکارانو د خوا نه ټولو افغانانو ته تسلیت وایم. زخمیانو ته د خدای شفا ورکړي او د ټول افغانانو ته د خدای صبر ورکړي. همدې سره ځم د اشپزخانې خواته گوره چه یلدانن چه بخی. سلام علیکم. سلام. یک سلام به تمام بیننده‌های عزیز. واقعا حادثه دین شب شام که اتفاق افتاد هم ما را متاثر کرد و همه هموطنان ما در خاک خون آغشته شدن. یک تسلیت از طرف ما به تمام هموطنان عزیز. تشکر. امروز چی پخته میکنیم؟ امروز یک شیر برنج در نظر گرفتیم که شیر برنج پخته میکنم که شیر است، برنج است، بوره است، ایل است، پست میده شده. سیده. ولار باشو دا پرایس لیست بگورو چی دا شیر برنج چرن یلدا جان مونږ ته پخی دا څونه روپو کې جوړیږي؟ شیر برنج لازمه مواد: شوله وریژه 1 کیلو 50 افغانی، شده 1 کیلو 50 افغانی، بوره نیم کیلو 25 افغانی، پسته 100 گرم 80 افغانی، هل د ضرورت وړ. څنګه وپخیږي؟ اول برنج در دیگ پرتن او پرتن برنج بانن که خوب نرم شوه جوش بخوره. بخاطر از اینکه اگر در سر برنج هم تا خام شیرام پرتن برام پرتنی برنج خود سنگک میکنه قلخک میشه هیچ اصلا پخته نمیشه به اون قسمه که اینا میخواین. خوب برنج اول نرم کنن برنج فهمیدن که دانیش رفت نرم شد بعد از اون که شیر جوشش بدن خوب که شیر خود جذب کرد خوش کرد یک کمک شیر داشته باشه زیاد نه بعد از اون بوره را اضافه کنن باز دوباره خوب شور بدن میکسش کنن که بوره خود او کنه خوب که شیر که برنج خوش شد بعد از اون ظرف قوری بکشن بعد از او پسته و اعلام دریش باش بده. مننه. خیر اوسئ. موږ د بنډار چې کوم فیسبوک پاڼه ده هغلته مو پوسټ شیر کړی و. موږ دا ویلي چې هغه خلک چې د افغانستان دپاره یا دا اوس چې څه روان دي د دې دپاره څه شعر لیکي څه نظر لري باید له موږ سره شریک کړي. زیده جان کله چې شعر وایم نو ماته وخت مو وایه صحیح ده چې شعر خلاص شي بیا راته ووایه. مننه. نو ډېرو دوستانو موږ ته شعرونه رالیږلي bandar@arianatelevision.com باندې دا شعرونه ماته یو ورور رالیږلي غواړم چې تاسو سره شریک کړم او سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او ستاسې همکارانو ته. په لومړي برخه کې د هېواد شهیدان ته د خدای جنت الفردوس نصیب کړي او زخمیانو ته د عاجله شفا او خدای ورکړي. دا هم هارون ناصري موږ ته دا ایمیل رالیږلی سره د دې شعرونو. داسې به څوک راشي چې ما له قصابانو خلاص کړي داسې به څوک راشي چې ما له قصابانو خلاص کړي چې ماتولو له میوړي ما له لیوانو خلاص کړي او زما خدای ته زما غږ او زما شور ورسوي.
زما زاری زما منت زما تر مور ورسوي ځان له نقاب او زما مخ نه تور څادر تاو کي د قبلې مخ نه مې بیا کوز طرف ته سر تاو کي چاړه راواخلي بیا په ما د کفر تور ولګوي د مرتد چاپ مې د اوږو په منځ کې په زور ولګوي داسې به څوک راشي چې ما هم مسلمان وګڼي داسې به څوک راشي چې ما هم مسلمان وګڼي کړه د څاروي را سره کېږي ما انسان وګڼي ظالم نه لاس ونیسئ دته زما خدای وښایي ظالم نه لاس ونیسئ دته زما خدای وښایي د اوسېدو په دې جهان کې ما ته ځای وښایي افسوس په دې چې ستا تکبیر خلک په جا راوړي افسوس په دې چې ستا تکبیر خلک په جا راوړي زما کلمه د شهادت هم په قرار اوړي مننه هارون ناصري د خپرونې شروع کې مې وویل زموږ هیواد کې همیشه درد غم دی تاسو چې زما په دې مخ دومره غټه خندا هره ورځ ګورئ خندا زه په زوره مسکا راولم چې ستاسو په مخونو باندې مسکئ دا تاسو چې دومره دردګونکی او د مشکلاتو نه ډک ژوند لري دا څو ثانیې چې په تلویزیون کې تاسو له ما سره دا په خندا په خوشحالۍ تېر شي زما دپاره همیشه داسې خپرونې کول ډېر سخت وي ځکه زه نه غواړم چې زه راشم او تاسو غمګینه شئ هېڅکله نه بیا هم موږ ته سلامونه رالیږلي دي یو دوست دا ایمیل به هم شاملوم خو تاسو هم کولی شئ د بنډار فیسبوک خواته ولاړ شئ او د هغې د انسټاګرام خواته ولاړ شئ او موږ سره خپل نظر خپلې پوښتنې او که تاسو هم څه شعر یا نظم لري له موږ سره شریک موږ سره نور میلمانه هم شته دمې خواته به ځو او دمې نه چې راستانه شو بیا بلخیره سره خپلو میلمنو سره دا چې نن موږ د غم په څغر ناست یو په دې موضوع باندې به هم خبرې کوو خو همت به د لاسه نه ورکوئ که زه جاړم هم خو دا همت لرم چې نن دلته لایف په دې خپرونې کې ناست یم او نن یې دا ځانګړې خپرونه تاسو ته جوړه کړې ده د دې ثبوت ورکوم دښمن ته چې موږ خپل حوصلې هېڅکله د لاسه نه ورکوو انشاءالله افغانستان به جوړېږي دردونه به ګورو خو الله به انصاف کوي دمه فرض نامت کی ندارن غم مخور اصلا ما با تویم کابل با تویم ما با تویم غزنی دعوتن دیسان زم دعوتن ایمان زمان وای بخاپوڑ کے داسی ماشومان زمان دام د بابا وطن دام د دادا وطن پمون باندې ډیر ګران دی دا افغانستان او په موږ باندې ډېر ګران دی دا افغانستان او هغه ټول چې دا وخت دا خپرونه ګوري په افغانستان کې دي هغه د دې ثبوت دی چې دوی خپل وطن سره مینه لري اوس خپل میلمه درون میلمه چې دلته راغلی ده خپرونې ته بشردوست صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم مننه تاسو دې بلنه بشردوست صاحب څو میاشتې مخکې هم تاسو زما په خپرونه کې راغلي وئ د 19 اګست نه مخکې جشن استقلال نه یو ورځ مخکې او هم موږ داسې یو غم لمانځو او خو ورسره مو د صبر خبره هم کوله د امید خبره مو هم کوله او نن بیا میلي ماتم دی بالکل د لوی خدای جل جلاله په نامه او د شهیدانو په یاد له بده مرغه واقعیت دا ده چې په دا 50 کاله په افغانستان کې هره ورځ ملي ماتم ده د 4 کال یو راپور خپور شوی دی چې په دا 4 کاله 40,000
ملکی افغانان وژل شوي دي 40 زره ملکی افغانان وژل شوي دي چې فیصدي طالبانو وژلي دي فیصدي خارجیانو امریکایانو وژلي دي او فیصدي حکومت وژلي دي څو ورځې دمخه تاسو ننګرهار او لوګر ولیدل چې هلته بمباردمان شوی و ملکی خلکو وژل شوي او په خپله غین څو ورځې دمخه ویل چې 28 زره سرتیر عسکر په دا خاورو وژل شوي دي او له بده مرغه چې موږ د که د خلقیانو د شورویانو وخت وګورو بیا د جهادي مشران حکومت وګورو 80 زره یوازې په کابل د 40 زره د جهادي حکومت په وخت کې د خلقیانو پرچمیانو د حکومت 2 میلیون وژلو یوازې د ترقي په وخت کې 12 زره په پولیګون کې چې رسمي لیست خپاره شو په افغانستان کې هغه خبرونه چې خپاره کېږي شاید یو په سلو وي هغه خلکو چې په ډېر لرې ځای وژل کېږي نه یوازې د مخالفینو یا تورستانو لخوا بلکې د قومندانانو غیر مسلح غیر قانوني مسلح دا شیانو په مطبوعات له بده مرغه خبره نه کېږي دومره لرې ده چې یو بلې کلي دغه نه خبرېږي چې هغه وژل شوي دي په هغه حالت چې خدای جل جلاله وایي چې که تاسو یو انسان بېګناه ووژنئ یو انسان هغه نه وایي چې یو مسلمان یو بېګناه انسان ووژنئ دا په دې معنا ده چې ټولو انسانانو تاسو وژلی یاست او له بده مرغه په افغانستان کې د انسان وینه هیڅ ارزش نه لري نه د حکومت لپاره نه د طالبانو داعش لپاره نه د جهادي او چپی مشرانو لپاره ځینو خلکو اوس په دولت کې ده چې واقعا دوی لاسونه د افغانستان په وینې سره ده او له بده مرغه یو داسې فرهنګ راغلی دی چې موږ د بل قوم وینه د خپل وینې ارزش نه ورکوو یو هزاره په مجموعي توګه د هغه دپاره د ځینو هزارګانو دپاره د پښتون وینه ارزش نه لري د تاجک وینه ارزش نه لري د پښتانه ځینو نخبګانو لپاره د هزاره وینه ارزش نه لري دا فرهنګ چې په افغانستان دا کلتور چې حاکم وي خو وژل کېدل یو بل وژل دا خو یو عادي کار شوی دی دا خبره خو ستاسو صحیح ده ځینې خلک مونږ کې شته دی خو همدغه وایم چې دغه ځینې خلک چې شته د دوی په وجه باندې دا نفرت دا جنگ دا تعصب نور هم خورېږي صحیح ده لکه په غزني کې چې کوم څو ورځې مخکې یو کار وشو اوس چې پرون دلته موږ بیا کابل کې دغه په ټغر باندې کېناستو نو زه دا غواړم چې دا عام خلک چې دا وخت موږ ګوري نو حکومت نه بله ډله دا زه او تاسو دا د موږ عام خلک چې یاستو څنګه وکړو چې موږ د دغه تعصب د دغه نفرت او د دغه اور ښکار نه شو خدای جل جلاله وایي چې که څوک ایمان راوړی دي باید صالح عمل وکړي او هر وخت باید رښتیا وایي چې حق ویل په اسلام کې غټه جهاد ده څه پیغام یا څه وینا لري لیدونکو ته د ما پیغام خو دا ده چې د افغانستان خلکو نهیلي نشي دوم په واقعا په اسلامي ارزښتونه په عمل نه په ژبې خدای جل جلاله واضح وایي چې ته یو بېګناه انسان ووژني نه وایي چې یو بېګناه مسلمان یا شیعه یا سني یا هزاره یا پښتون یا د پیغمبر د قوم هغه وایي چې ته یو بېګناه انسان ووژني دا په دا معنا ده چې ټول انسانانو وژلی که موږ واقعا په دا عمل وکړو خو یو بېګناه نه وژنو مننه خیر اوسي چې راغلئ کورم ودان زموږ سره دمه را دمه اخلو بیا بېرته راساني یو وار بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره بلې و وطن مورې زموږ او وطن زموږ مور ده او وطن ډېر په تکلیف کې ده د ډېر وخت نه ده
او واقعا که موږ په خوله نه واقعا وایو چې دا زموږ مور ده دا وطن دا خاوره نو باید د صبر نه د حوصلې نه کار واخلو او زموږ د دې درد د دې غم نه باید زموږ دشمن ناوړه فایده وانخلي دې ته باید فکري یو وارې بیا ما سره بل میلمه ناست زیا بومیا صاحب تاسو ښه راغلاست وایم خیر سلامت مننه بومیا صاحب دا راته وایي چې دا پرونۍ پیښه او داسې نورې ډېرې پیښې چې دي زما یوازینی مقصد دا و چې ستاسو غوندې شخصیتونه راوغواړم او ځکه چې زموږ یوه یاره دا ده چې هغه موږ همیشه ګورو کله چې داسې کومه واقعه کیږي هغه دا یي چې زموږ د دغه درد نه د تعصب په لاره باندې یا د قوم په نوم یا د ژبې په نوم باندې فایده اخیستل کیږي خاص کر زموږ ځوانان نو ځکه ما غوښتل چې ستاسو نظر په دې باره کې ولرم مننه تسلیت وایم ټولو شهیدانو ته د 40 کلو شهیدانو ته هغسې په نام افغان و که د خط دې خواته و که هغې خواته که چپي و که راستي و بالاخره یو افغان و ووژل سو یو کور پرې خراب سو یو تعصر یې ایجاد که نو د ما خپله د سولې په نامه چې شی نه پیاد کېږي کوم څه چې د ما له سولې نه پیاد کېږي هغه داسې یو انځور ده لکه خوب نو سوله مې نه پیاد کېږي دغه سره ما مخته اخیستی ده له جنګ جګړې سره هره ورځ وزل ټایټل د خبرونه چې ګورو ټلویزیون کې موږ تقریبا که د پروډکشن سایټ د هغه وګورو رسنۍ وګورو د موږ تقریبا 95% مارک ده نو هغه سره تر ډېره حده موږ ډېره مختص یو ولې ضرور هم نه ده چې ډېر سړی پکې خفګان وکړي 40 کاله غم په منځ کې ضرور دا ده موږ ته یوه شیبه خندام پیدا کړو ملت هره ورځ ژاړي رسنیو دنده دا ده د موږ دنده دا ده چې ملت ورته وایي چې څنګه ځان خوشحاله کاندي غم خو در باندې حاکم ده او راغلو دې مسئلې ته چې څنګه له دې مشکل نه وتلی سو هغه دا ده چې راځئ دې ته کار وکړو دې ته فکر وکړو چې دین مذهب ایډیولوژي دغه شیان قوم ژبه دا څنګه له دوکاندارۍ نه باسو دوکاندارۍ نه څنګه هغه داسې تاسې که ووینئ په صورت عموم سیاسیون په نړۍ کې بالخصوص په افغانستان کې په شرقي ټولنه بلاخص په افغانستان کې د ژبې په نامه مبارزه د قوم په نامه مبارزه د دین په نامه مبارزه د مذهب په نامه مبارزه او د ایډیولوژي په نامه مبارزه د مکتب په نامه مبارزه او د فکر په نامه مبارزه د دې په خاطر خلک ورته راجګېږي ځینې محدود کسان چې له دغه شعار نه له دغه ټایټل نه شخصي ګټه وکړي که چیرې موږ وکولی سو دغه دوکانونه دا واړه واړه دوکانونه چې په دې کې زهر خرڅېږي ټولنې ته ځوانانو ته د جنګ د احتیاط تابلیت پکې خرڅېږي دغه دوکانونه مو کړنګ کړل هېڅ مشکل حل ده دلته جنګ نشته دا به څنګه ړنګ کړو جنګ دلته زه عام خلک یادوم چې لا مونږ جنګ دلته په خپله ستراتیژیک عمق نه لري په خپله ولس کې جنګ ما او تا راوستلی او که ما او تا وکولی سولی چې ووایو چې غیر له جنګ نه بل چېرته هم ډوډۍ پیدا کېږي او ځان ته یقین ورکړو په دې اعتقاد سولو جنګ په بشپړه توګه خلاص که نه دغلته په دې وطن کې هزاره هم اوسي تاجک هم اوسي پښتون هم اوسي شیعه هم اوسي سني هم اوسي هندو هم اوسي دا ټول انسانان دي راځئ چې یوارې ځان د انسان په حیث باندې حس کړو او بیا خپلې ګټې وسنجوو چې زموږ ګټې دغه شی دي بیا د هغه بل د هندو د شیعه د سني په عوض هم ځان احساس کړو او ووایو چې د هغه ګټې څه شی دي دغه ګټې د بل ګټو ته احترام وکړو د موږ ګټو ته احترام سوی ده دلته معمولا
سیاسي دکانداران د لیډران په دې کې دي چې وایي خپل حق خو مې خپل ده د تا په حق کې به سره غږیږو چې څونه یې دي ما جنګ په دغه باندې ده او بله لارې دغه څنګه کولی شو چې موږ په خلکو کې تعلیم رایج کړو او تعلیم د انسانیت د منافعو لپاره استخدام کړو د ټولنې د منافعو لپاره استخدام کړو د انسان روزنې لپاره استخدام کړو که نه تعلیم کې چې اخلاق نه وي تعلیم کې چې تربیه نه وي جینوساید هم ترې رامنځته کېږي له تعلیم و له علم نه ما دغه پوښتنه کوله چې یو تعداد زموږ ځوانان چې هغه دا وخت په سوشل میډیا کې اکټیو دي نو کله هم چې داسې کېږي نو بس هغه د تعصب خواته هغه د هغې ژبې ته کنځل کوي هغه د هغې ژبې خلکو ته کنځل کوي هغه د ده قوم ته کنځل کوي نو دا خو ټول دا کنځل چې لیکي یعنې دا لیکنه چې کوي خو معنا ده چې یو د کرښې سبق خو یې ویلی چې دا شی لیکي نو په دې باندې ویلي نو دا خو تعلیم یافته دي نو د دوی ولې نه خویندې مکتب ته پرېږدي نه نجونه چې مکتب ته لاړ شي نه سبق ته او دوی په یونیورسټۍ کې درس وایي او دغه تعلیم سره دغه ډیپلومو سره دی په سوشل میډیا راځي او بل ته نو د خور مور هر یوه کنځل ورته لیکي نو دا خو تعلیم یافته دي نو دا تاسو چې خبره وکړه ما ته تعلیم یافته به شک دي تربیه یافته نه دي دا اخلاق نه لري ټولنیز اخلاق معاشرت په ټولنه کې اوسېدل په ټولنه کې خپل حق ده او د بل حق یعنې پوهنتون ته تلل 14 15 کاله چې د دوی درس وایي دا فایده تر هغې نه لري که د هغه په الفاظو کې د هغه په شخصیت کې هغه ښکارېږي نه یو مشکل بل دلته هم ده افغان ځوانانو چې پوښتنه وکړي ټول تحصیل کرده میرمنې خوښوي ویل ما ته تعلیم یافته میرمن وکوئ خو خپله خور ریز کله مکتب ته نه پرېږدي دا یو مشکل ده دا څنګه دا چینجولی سو دا طرز تفکر او بل دا مسله ده چې موږ متاسفانه 40 کلن جنگ تربیوي مکاتب تربیوي نهادونه یې د موږ ړنګ کړله تربیوي نهادونه د موږ کورنۍ وې کله چې کورنیو شیرازي ړنګې سولې نو خلک تر ډېره حده تعلیم یافته سوله تربیه یافته کم سوله که موږ چیرې وکولی سو چې دغه مکاتب ایجاد کړو دغه نهادونه بیا ورغوو زه مطمئنه یم چې جنگ کرا له منځه ځکه جنگ هم په لومړي سر کې ډېر ستر نه وي کوچني جنګونه په سترو جنګونو بدلېږي بنان که چیرې موږ سوله راولو کوچنۍ سولې به راولو تر څو ستره سوله رامنځته شي ډېره مننه ډېر ښې خبرې مو کړې کوره مدار خیر اوسې مننه دمه وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنت لاله زارم وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنت لاله زارم وطن عشق تو افتخارم وطن در یو وار بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره تاسو زموږ د خپرونه په ژوندۍ بڼه د اریانا تلویزیون څخه ګورئ او زه خو همیشه دغه چغې وایم دا خبرې کوم چې تر څو چې موږ د بل حق ونه منو تر څو چې د بل حق تسلیم نه کړو نو زموږ په حق باندې به همداسې ظلم کیږي او خبره بیرته راځي ښځو ته د ښځو دپاره باید پوره حق ورکړل شي د تعلیم هم د ژوند هم اوس یو داسې خور ځان سره په دې سټوډیو کې میلمنه لرم چې زما ډېره ګرانه همکاره هم ده تاسو هغه پیژنئ جورنالیسته هم ده ویدا ساغری ښه راغلاست سلامت باشین نجیبه جان زنده باشین تشکر از اینکه آمدین ویدا جان بر شما معلوم است که از دیروز
دا څه روان دي په هیواد کې ټول د پرون نه د کلونو نه داسې روان دي. زما یوازینۍ ویره چې ده یا یوازینی کوشش مې دا دی چې میلمانه مې راوغوښتل نو معنا مې چې مه د سیاسي خبرې مه د خپل ځانونه باید خپله څنګه سم کړو. زه فکر کوم چې اول قدم خپل ځان اخیستل چې خپله موږ یو قدم واخلو. دې کې ستاسو نظر؟ خب برای من مثل شما و برنامه شما بار اول نیست که برای دوستایم و برای چه از طریق فضای مجازی چه از طریق تلویزیون که تریبیون در اختیار داشتم و یا چه از طریق جاهایی که سخنرانی کردم و نوشتم، همیشه بحث ای است که در بدن شما جایی را ویروس میزنه که یا جایی را ویروس میره و ایران میکنه که او بستر آماده داره برای پذیرش ویروس. افغانستان چرا محل جنگ است؟ چرا محل منافع دیگران هست؟ بابت اینکه ما بسترش آماده میکنیم. ما یک کشور دارای قومیت‌های مختلف، دارای زبان‌های مختلف، دارای دیدگاه‌های مختلف، حتی دارای دین مختلف. ما در جاهایی داریم که ادیان در افغانستان هست که از بابت خشونت‌های مختلف و سالیان متمادی جنگ خودشان پنهان کردن و حتی نمیگن که ما مثلا سیک هستیم، هندوها هستن که فرار کردن و یا کسایی که باقی ماندن خودشان پنهان کردن. حتی ما یهودایی داریم که خود پنهان کردن و زردشتی هایی داریم که خودشان پنهان کردن. به هر ترتیب اینجا محل بود و باش انواع و اقسام داده ها و نعمت های خداوند هست و این میتونه هم زمینه ساز جنگ باشه و هم میتونه زمینه ساز زیبایی های مختلف باشه. بحثی است که ما چطور میریم به طرف از اینکه این بستر آماده بکنیم برای جنگ. درست؟ هر زمانی که تلاش شود که در درون خانواده ما از یک قوم دیگه بدگویی شود و حساسیت را مادر ما یا پدر ما در قبال هزاره، پشتون، تاجک، ازبک، پشه‌ای، نورستانی، پامیری بیای روش هر صحبت بکنه، خب فرزند چون این تربیت میشه و فکر میکنه خب شاید یکی از چیزهایی که خوب نیست در طبیعت کشور ما همینه و بعد از او چی میشه؟ او وقتی بزرگ میشه آهسته آهسته علیش میشه. یعنی زهر این ذهنیت خلق میشه. ما این ذهنیت ها را از درون خانواده خلق میکنیم و چیکار میشه؟ این بابت از این میشه که یعنی باعث میشه که منافع کلانتر سیاسیون رویش سرمایه گذاری شود و بیان بگن خب این ناحیه را ما میتونیم برای منافع خود استفاده بکنیم. از این لحاظ بحث من مثل شما بیشتر گفتین که من چیغ میزنم برای همگی و سالهاست که تکرار کردم میرم که خود ما بسترساز جنگ در افغانستان هستیم. یک موضوع دیگه ایره که دوستا در فضای مجازی و در فضای حقیقی در گفتمان‌های سیاسی از طریق رسانه‌ها و برنامه‌ها هیچگاه روش نمیپردازن. ادبیات جنگ است. خلق ادبیات جنگ در افغانستان به وسیله خود ما، مثلا شهید پروری، هور پروری، مرگ پروری. وقتی که ما میگیم مبارک باد شهادت تو، این به این معناست که یعنی خوب شد که مردی. این یک ادبیات جنگ است. این ادبیات در خدمت جنگ است و تشویق میکنه طرف که خودش بره اگر هیچ نشد بالاخره به یک جنگ شرکت بکنه و شهید شود و بره از مزایای بعد از مرگ استفاده بکنه. مرگ حق است، بعد از مرگ هم حق است، ولی زمانی را که برای زندگی ما تعیین شده اون حق نفس بر خودمان یعنی جز ایمان ماست و حفاظت از خودمان جز ایمان ماست. این هیچ وقت کسی در هیچ فضایی نمیگه و در درون خانواده هم تاکید روش نمیشه. مثلا بیشتر از مادرها و پدرها میگن بخیر که شهید شدی. درست؟ بخیر که شهید شدی، مثل اینکه بخیر که عروسی کردی، بخیر که تحصیل کردی، بخیر که یک خانه آباد کردی. یک بسیار کامیابی کلان به دست آورد. این شهادت خودش جنگ پروری است و شهادت تشویق به مرگ است. ویدا جانی یو ایمیل مونږ ته راغلی غواړم چې دا هم جواب کما ځکه چې مونږ ویلي چې ستاسو ایمیلونو ته به هم جواب ورکوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. واقعا مکی هستیم. بیایید یک بار همین جمله را با چشمان بسته با خود تکرار کنیم. در خواهیم یافت که ما انسانیم، اما این تنها نکته نیست. ما خلیفه خداییم. ما دلیل وجود کائناتیم. ما بنده خداییم. واقعا خود را درک کردیم. صحابی ایمیل برای ما روان کردم. چی میگین؟
همون بحث نگاه به درون هست و همون بحثی است که خودمان رو بشناسیم ما کی هستیم و برای چی آمدیم و داریم چی کار میکنیم همین لحظه در حال انجام دادن چی هستیم. دغه مهمه خبره ده چې مخکې بشر دوست هم دا خبره وکړه لکه نه چې مشکل خو ټول مونږ کې دی که نه چې مونږ دغه خبره ده که نه مونږ که هغه د بل قوم خلک وژلي دي هغه زما دپاره قهرمان دی یا ځکه چې یک چیز دیگر به این راحت‌تر مطرح بکنیم که همین فضا چرا در درون ایران نیست، چرا در درون پاکستان نیست، چرا در تاجیکستان نیست، ازبکستان، قرقیزستان، هند، روسیه، تمام این کشورهایی که دور و بر افغانستان گرفته چرا این فضا در درون این کشورها نیست؟ خب معلومه دیگه که در تمام خاورمیانه افغانستان نقطه آسیب پذیر و نقطه آماده یا بستر آماده برای جنگ است. لکه څنګه چې د خبرونې په شروع کې تاسو کیسه وکړه چې مرض هم هغه ځای کې لګیږي چې آماده باشه برای پذیرش ویروس. کنی په هندوستان کې به د څومره ډیری ژبې اونجا مقاومتش بالاست. از نگاه بدنی شما بین فیزیولوژی خلک وایي هندوستان کې د مسلمانانو تعداد د هندوانو نه زیات دی په دې خبرې په هغې کې 100 ژبې دي 100 ژبې په هندوستان کې دي و به بهترین وجه زندگی میکنن و ما دیدیم که دکانهای قصابی در کنار دکانهای ترکاری فروشی برای دو نوع الت مندر ده الت جماعت ده دقیقا و اینا هیچ مشکلی نداره همین بحث بسترهای آماده است. اوس دا راته وایه چې د کلونو نه موږ دغه په دې هڅه کې یو چې څنګه وکړو نو دا خپل ځوانان خاص زه وایم چې د خپل ځوانان یا به ښځینه چې کومې دي دوی دپاره څوک چې دوی دا ذهنونو کې چې څنګه تاسو ویل چې د وړکوالي نه مور پلار په ذهن کې دا چې دا فلانی قوم ښه خلک نه دي د فلاني ژبې ښه خلک نه دي دا چې تر څو راغټېږي دوی سره دا خبرې راغټېږي صحیح ده اوس موږ یو ډېر غټ لاټ لرو د ځوانانو په افغانستان کې او دغه ځوانان چې دا زموږ د افغانستان آینده دي دا څنګه د دې بارودو نه د دې زهر نه څنګه راوباسو څنګه لاره ونیسو؟ ما فعلا در بطن مصیبت هستیم. زمانی است که خب نسل یعنی 3-4 نسل از جنگ داریم و 3-4 نسل از فرزندان را در افغانستان داریم که از درون گهواره شروع تا سنین 70-80 100 ساله را تربیت کردیم در خدمت جنگ و برای ویرانی این کشور و رهایش کردیم در این کشور. حالا چی بیرون از مرزهای افغانستان چی در داخل مرزهای افغانستان تلاش میکنن که وطن خاکش بفروشن و این عادتشان است و عادت شده برشان و این فکر میکنن این راه زندگی است و این طبیعی است وجودی که چنین نیست. اولین بحث اینه که ما بیایم فکر بکنیم روی از این که خوشبختی سطح از چی است. خوشبختی رو چه چیزایی میسازه، آرامش چه چیزایی میسازه، آیا فرار از کشور میسازه، آیا پولی را که در یک مقطع زمانی ما مثل موتر و خانه و زمین و بازارگویی و به هر ترتیبی که به دروغ و به شریک شدن در فساد مالی و فساد اداری و بسیار چیزهای دیگه ما به دست میاریم، آیا خوشبختی همین است؟ نه. ما امروز خیلی از پولدارهایی داریم که اگر در داخل افغانستان ماندن نمیفهمن که این پول در کجا و چطور مصرف کنن. اگر در یک موتر گران قیمت شیشتی 10 تا گدا در هر ایست یا در هر جایی که با چراغ سبز استاد میشی 10 گدا می دور موتر تا میگیره و همون موتر در جانت نمیشینه. درست؟ هر جایی در هر 5 ستاره‌ای که بری غذا بخوری همین که برای 400 نفر زن و کودک و طفل در راه میبینی که همه گشنه هستن. آیا اینا از نگاه روانی فکر میکنی چیزی راحتی است؟ نه. اگر بخوای کودک روان کنی به مکتب آیا واقعا میتونی کودک در چون فضای به یک مکتب سالم درست روان کنی و سالم برگرده به خانه؟ نه. پس این فضا رو تو گرفتی خراب کردی و اگر در این فضا پولدار هم شوی به دردت نمیخوره. بعد اگر تو این پولها رو برداری ببری به خارج من نمیدونم که تو چند سال دیگه میای روی خودت کار میکنی که از زبان شروع تا فرهنگ تا خیلی از مباحث دیگه آمادگی بگیری و در اون کشور تو دوباره آن چیزی شوی که در کشور خودت زحمت کشیدی. مثلا ویدا آمده امروز 35 سال عمر داره، در 35 سالگیش 35 سال زحمت کشیده که چنین شده. آیا من همین لحظه بار بستری خودم بسته کنم و برم مهاجرت بکنم آیا همین ویدای 35 سال است؟ نه. حداقل 20 سال دیگه باید زحمت بکشم که در دنیای دیگه به همین ویدا تبدیل شوم یا نشوم. درست؟ حالا بحث اینه که این خوشبختی رو و آرامش رو بیایم یک تعریف بکنیم و ایده در درون کشور خودمان از درون خانه‌مان بینینه بسازیم. تشکر. ډیره زیاته مننه. ویدا جانې کور دې ودان سلامت زنده باشید. دماغ رو به بیرته رسانی کی فرض نامت کی ندارن غم مخور اصلا ما با تویم کابل با تویم
واقعا موږ ټول وایو زما مینې زما ځانه ښایسته افغانستانه نو بیا دا ولې دا څوک دي دا کوم طاقت دوی لري چې په خپله زموږ په لاسونو زموږ مینه زموږ افغانستان زموږ هیواد په موږ باندې خرابوي له ما سره اوس یوه ځوانه پیغله تکړه آزاده خبریاله دلته ناسته ده ویاړم په داسې خویندو باندې وګوی ورتګ ستړې مشي سلامونه او نیک هیلې نجیبه جانې تا ته او درنو لیدونکو ته همدارنګه په دې وروستۍ کې چې دا پیښه رامنځته شوه یعنې دې ته وروستۍ پیښه هم ویلی نه شو ځکه موږ داسې هیواد کې اوسېږو چې موږ هېڅ وروستۍ پیښه نه لري بالکل په هره اونۍ کې یوه پیښه په هره ورځ کې یوه پیښه لکه موږ هغه امید هغه هیله مو له لاسه ورکړې چې موږ به ووایو دا وروستۍ پیښه دې وي او نور غم دې بس وي نو موږ دا چې هر ځله مو وویل چې غم دې بس وي موږ هم ستړي شوي وو تاسو باور وکړئ نجیبه جانې لکه علما هم موږ له لاسه ورکړل زده کړه کې هم موږ خلک له لاسه ورکړل په ملکي خلک هم موږ له لاسه ورکړل نور خو څه شی موږ ته پاتې شول څوک پاتې دي هېڅوک هم نه دي پاتې هغه کسان پاتې دي چې نشي کولی هیواد ودان کړي همدغه علما ول چې دوی کولی شوی یعنې د هیواد په ودانولو کې کار کوله همدغه ځوانان ول چې دوی د هیواد لپاره کار کوه زیار یې باسله اما دوی د سړکونو په سر د دوی پښې د دوی لاسونه پراته دي صحیح اوږې جانې ټولې خبرې دي صحیح دي منمه یم خو دغه دی چې تیښته هم نشته دغه زموږ هیواد دی دغه زموږ کور دی باید دلته اوسېږو زه همیشه دا خبره کوم زه چې دویم واري افغانستان ته راتلم نو ما ته ډېرو خلکو ویلي چې مه راځه یا مه ځه نو ما دا ویلي چې زه لاړه نشم نور تعلیم یافته خلک هم قاچاقیان رقم له هیواده وځي تعلیم یافته مې څه راوژني څه ده نو دا چې کم پاتې یو دا هم موږ ووځو نو دا راته دا وطن به نو لیوانو ته به پاتې ځکه چې تا خپل کور ته نه پرېږدي یوه راځي کړکۍ وړي یو راځي دروازه یې وړي یو راځي کالي نه ټولوي ځکه وایي خو د کور مالک نشته دی صحیح ده چې ستاسو غوندې پیغلې ستاسو غوندې ځوانان باید کار وکړي اوس دا راته وایه چې ستاسو غوندې ځوانان نامخده تکړه ستا ریپورټونه موږ همیشه ګورو کار کوي څنګه ځان موټیویټ کوې د یو ځوانې په صفت باندې لکه زما خو دا درته ویلې چې زما خو دا دی چې زه خو به مرم ما چې څومره د ژوند مقصد دی هغه دا دی چې تر مرګ نه مخکې چې مې څه اراده خدای سره کړې چې وطن کې به کار کوم خو به کوم ستا عمر خو اوس ډېر وړه کوي نجیبه جانې ته باور وکړه یعنې موږ ولې جامعې ته راوځو ولې ټولنې ته راوځو ولې کار کوو موږ څه مجبوریت لرو چې کار وکړو کولی شو کور کې کینو ښه وخورو ښه وچکو هغه خپل کار وکړو څه مجبوریت لرو ولې راووتلو تاسو باور وکړئ کله چې ما غوښتل زه ټولنې ته راووځم زه چې به بیرون تللم ما دومره تکړه جنکیانې لیدلې چې دوی کې یو خاص استعداد ولو خو کله چې به ما پوښتنه کوله ولې ته لکه د خپل استعداد ته پیاوړتیا نه ورکوي نو دوی به ویل چې زما پلار زما مور ما ته دا وایي چې شرایط سم شرایط نه دي وضعیت خراب دی ستا مرګ ستا مخې ته درېږي که ته ټولنې ته ووځې او باور وکړه لکه زه خپله چې ما غوښتل زه ټولنې ته راشم اول زما کورنۍ ماته ودرېدله وایي ته نشي کولی چې ته دې ټولنه کې کار وکړې که ته ټولنې ته ووځې زموږ زړونه له تا سره ځي موږ به هره دقیقه د تا سره په تشویش کې اوس هم همداسې ده تاسو باور وکړئ نجیبه جانې داسې ورځې شوي دي چې ما تر نیمو شپو پورې کار کړی دی په یو رپورټ په یو ځینو کارونو نورو باندې لاس زنګونه راغلي دي چیرته یې او که انفجار شوی دی خو زه لکه ډېر زیات څه ما لیدلي دي د تعصب په هکله هغه تعصب د کوم ځای څخه رامنځته راځي د کورنۍ څخه کورنۍ هغه ځای دی چې موږ ته تعصب راښیي زه ناسته یم پلار مې وایي زه پښتون یم زه باید پرمختګ وکړم باید تاجک پرمختګ ونه کړي هزاره پرمختګ ونه کړي زه باید پرمختګ وکړم پلار مې ناسته وایي زه هزاره یم باید زه درس وایم زه پرمختګ وکړم پښتون خو هسې انتحاري کوي زه هم ذهن کې همدغه خبرې ته پیاوړتیا ورکړم پلار مې رښتیا وایي زه هم باید په دغو لاره باندې لاړ شم تاسو باور وکړئ نجیبه جانې د وروستۍ کې چې په پوهنتون کې چې جنګ روان و د محصلینو ترمنځ لکه زه د وظیفې نه راغلم پیاده روانه ولم نو پیاده روانه وم زه نږدې کېدم او د ټول خلک راتلل ما طرف ته او زه دوی طرف ته تلم ځکه ما ته بله لاره نه وه پاتې چې زه کور ته ځان ورسوم دغه یوه لاره وه همدغه یوه لاره وله او د کور نه ما ته همداسې زنګونه راتلل چې زه راشه او ما کور ته ویلی هم نه شوی چې زه وضعیت کې خراب وضعیت کې خو کله چې د پوهنتون سره ورسېدم نجیبه جانې یو نفر ما ته ودرېد داسې لرګی ونیوه میګنرو ما کله چې ولیده تاسو باور وکړئ زما خپل ملګری و زما د پوهنځي د صنف ملګری و
ټولګي ملګری و. صرف فرق څه شی وه چې زه پښتنه وم هغه تاجک و. ما وایي ته زما ملګری یې، ته لټېدلی یې، پاڅېدلی یې، ته تعصب کوې، ته یې ما مخه نیسې. ما وایي ته پوهنتون کې ته درس وایې، ته څنګه کولی شې چې ته ما دا خبره وکړې لکه تا درس ویلی دی، ته پوهنتون د کابل دولتي پوهنتون کې درس وایې، ته جیګېږې لرګی نیسې ما ته. هغه بلې غږ کوي میگه پشتون است بگیرش. ده ما ته داسې وکتل لکه ما خبرو په ده تاثیر وکړم. میگه برو خوارک زود برو، میگه رای ته بگی یعنی وضعیتت خراب میشه. آفرینش او یقینا ستاسو دغه کلاس فیلو کلاسمیت چې یونیورسټۍ کې دی دا وخت خپرونه ګوري نو آفرین دی در باندې وایي دې رای درست آید. زه دا منم خیر ده، غلطي د هر چا نه کېږي، خو غوره هغه دی چې خپله غلطي تسلیم کړي او دې اور ته نور لرګي خشاک ور وانه اچوي. اوږې جانې یو ایمیل هم ایمیلونو ته هم باید ځواب ورکړم ځکه زموږ ډېرو خلکو موږ سره خپل رای شریکې کړي دي. بلکل صحیح ده. بنډار نجیبې سره ملي ماتم. خدای دې نو نور ما ته داسې ایمیل را نه وړي چې داسې ټایټل وي. سلام نجیبه جانې، اول خپل تسلیت وایم د شهیدانو کورنیو ته او الله جل جلاله څخه زخمیانو ته عاجل شفا غواړم. زموږ د وطن دښمنان غواړي چې اوس د افغانانو ترمنځ د شیعه او سني په نوم جنګ پیل کړي. نو لطفا افغانانو خپل اتحاد وساتئ. په درنښت عبدالسمیع د کندوز څخه. ډېره ښه خبره کړې ده. دغه هم یو وجه ده چې مونږ همیشه اول خو د ژبې خبره وه، د قوم خبره وه، د مسلمانۍ خبره، اوس دغه د مذهب دا خبره چې راځي نو مخکې میلمنو هم دا خبره وکړه چې دا زموږ په لاس کې ده. واقعا هم همداسې ده، واقعا هم همداسې ده ځکه چې کله اوس خو انتخابات خیر وشو خو بیا هم ډېر شیان داسې دي چې هغه زموږ په لاس کې دي، خو موږ فیصله یې د هغې زموږ په لاس کې، خو کله موږ د قوم په نوم خپله رای ورکوو یا ملاتړ یې کوو، کله د ژبې په نوم، کله د څه په نوم، کله د څه په نوم، او اخر دغه دی چې زموږ بچیان چې دي هغه مري. ښه زه به د انسټاګرام خواته پښتون هلک هم سلامونه موږ ته رالیږلي دي او ملي ماتم چې دی دا به یې د ستوني سوري ښه نو دوی ویلي چې باید د سولې نه کار واخلو او دا ملي ماتم چې دی د دې نه په ځای د دې چې موږ بل چاته ګوته ونیسو باید خپلو ګریوانونو کې سر باید ټیټ کو وګورو. پرنسس ډاکټر لیلا افغان موږ ته سلامونه رالیږلي دي او تسلیت یې ټولو افغانانو ته ویلی ده او حسنایم له کابل نه دا لیکلي دي. بیا هم طاهر ایوبي هم موږ ته چې دی په انسټاګرام کې سلام دعا پرېښي دي. ډېره زیاته مننه له تاسو ټولو څخه. خدای مو ودان لره کور آباد. اوږې جانې دا راته وایي چې خپل ځوانان چې دي دا باید څنګه موټیویټ کړو؟ نجیبه جانې هغه نظر چې زه لرم څه چې لاړل هغه لاړل. تل موږ وایو باید 15,000 کلن تاریخ وساتو، 15,000 کلن تاریخ موږ لرو، خو زما په نظر تاریخ هغه څه و چې تیر شو. راځئ موږ تاریخ جوړ کړو، نوی تاریخ جوړ کړو. دا چې موږ په تیر تاریخ کې لاړ شو، هغې څه وکړل، دې څه وکړل، بیا هم هماغه د تعصب خبره شوه. سمه ده، زه دا منم چې په تیر تاریخ کې موږ داسې کسان درلودل چې موږ ته یې خدمت کړی او همدغه افغانستان یې راکړی دی. خو راځئ موږ خپله تاریخ جوړ کړو، راځئ چې خپل مستقبل جوړ کړو. هغه ډېره مهمه خبره ده. اوږې جانې ډېره زیاته مننه. کور دې ودان. یلدا جانې ستا څخه هم ډېره زیاته مننه. تاسو هم په لوی الله سپارم، الله مو مل شه. اوږې جانې راځه موږ دواړه خویندې به په یو ځای دا ناره وهو. یلدا جان خودت هم بیا. موږ ټول یو افغان هستو او په دې افتخار کوو او تل دی افغانستان شپم په خیر. افغانستان زنده باد. وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله زارم. وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله زارم. وطن عشق تو افتخار